بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو هومو بایولوژي. دا یو ورډ دی ټیسټیکولر هارمون. ټیسټیکولر هارمون چې دا یاد ساتئ زموږ سره چې کوم میل دی او په میل کې چې کوم ټیسټس دي مطلب دوی چې کوم سیکسوال ارګن دی په هغې باندې فیمیل سره چې دی میټینګ کوي نو ټیسټیکولر هارمون چې دی دا یاد ساتئ دا په دغه ټیسټس کې پیدا کیږي په کوم ځای کې چې دی سپرمز پیدا کیږي او د دې ټیسټیکولر هارمون دا کاري چې دا زموږ سره یو هلک دی چې دی هغه بلوغت ته رسوي او د هغې نه علاوه د ده په جسم کې چې دی نور چینجز راولي لکه د ده په مخ باندې د ګیره برید چې دی دا ورسره راخیږي. د هغې نه علاوه د دې هلک کم اواز چې دی هغه ورسره پیړیږي نو دا د ټیسټیکولر هارمون چې دی کار دی او د دې سره که تاسو خیال کوئ نو اکثر ماشوم لویږي په مخ باندې چې دی دانې نو هغه هم د دې ټیسټیکولر هارمون د وجې نه وي چې کله دا الو پیدا کېږي چې کله ماشوم 14 سال ته 15 سال ته یا چې دی 16 سال ته ورسي نو خو د کم چینج چې دی هغه زموږ سره چې دی زیات تر ښکاري نه هغه چې دی د ګیرې او د مخ چې کوم ویښته راخیږي دا دي او د هغې سره اواز چینج کېدی دي نو دا دی ټیسټیکولر هارمون.